ورکوم د صدر صاحب په اجازت باندې څو شعرونه د آباد پښتونخوا خوب تعبیر شي د آباد پښتونخوا خوب تعبیر شي د پښتون د ارتقا خوب تعبیر شي مننه چې ژوند د جهل په تیارو کې پسلګو دی ژوند د جهل په تیارو کې پسلګو دی یا د علم د رڼا خوب تعبیر شي څو شعرونه نور دي د احساس په دایره کې به د بند کړم د احساس په دایره کې به د بند کړم سمندره په کوزه کې به د بند کړم د احساس په دایره کې به د بند کړم سمندره په کوزه کې به د بند کړم او ځان بکړم کردار تا به عنوان کړم ځان بکړم کردار تا به عنوان کړم د خپل ژوند په افسانه کې به د بند کړم ډېره مننه ځان بکړم کردار تا به عنوان کړم د خپل ژوند په افسانه کې به د بند کړم او زه رڼا یم په چڼکي باندې وتی شم زه رڼا یم په چڼکي باندې وتی شم ما ته مه وایه کوټه کې به د بند کړم زه رڼا یم په چڼکي باندې وتی شم زه رڼا یم په چڼکي باندې وتی شم ما ته مه وایه کوټه کې به د بند کړم د غزل مطلب ده سکندر صاحب ستا د ښایست په مجسمې څه لیکم ویې لیکم ستا د ښایست په مجسمې څه لیکم ویې لیکم نن د شرابو په کاسې څه لیکم ویې لیکم دا د دروغ او د رښتیا خبره وکړم که نه دا د دروغ او د رښتیا خبره وکړم که نه زما او ستا په یارانې څه لیکم ویې لیکم ډېره مننه ګلابه نن دې د رنګونو کیسه نه کومه ګلابه نن دې د رنګونو کیسه نه کومه ګلابه نن دې په وږمې څه لیکم ویې لیکم کمزر فرین ته آینه ورښکارومه ساقي کمزر فرین ته آینه ورښکارومه ساقي په دروازې د میخانې څه لیکم ویې لیکم مننه زه خو شاعر یم خو ته ښه بدو ته بد وایمه زه خو شاعر یم خو ته ښه بدو ته بد وایمه سرکاره ستا په نظریې څه لیکم ویې لیکم ډېره مننه ګار صاحب زه خو شاعر یم خو ته ښه بدو ته بد وایمه سرکاره ستا په نظریې څه لیکم ویې لیکم او واګداره خوار چې پکې پک ودان سپېڅلی ښکاري واګداره خوار چې پکې پک ودان سپېڅلی ښکاري ستا د انصاف په آینې څه لیکم ویې لیکم مننه دي مقتده جهانګیر آزاد ستا د روغجنه مینه نه یادوم انګار صاحب جهانګیر آزاد ستا د روغجنه مینه نه یادوم د مداري په تماشې څه لیکم